ترشنا اسمان لاندې دا کور په روزګان ولایت مرکز ترینکوټ کې د ملي پولیسو په لیکو کې د علي جان په نوم د وژل سوي سرتیری دی. علي جان یو نیم کال وړاندې وسلوالو طالبانو د جګړې پر مهال ونیولی او وروسته یې زندۍ کړې او ویې وژلی. علي جان خو له دې دنیا څخه کوچ وکړی او په ابدي خوب ویده سو، خو دردونه او غمونه یې کورنۍ ته پاته سوه. له نوموړي څخه یوه میرمنه او اته ماشومان پاته دي، خو د هغوی خوراک سهار او ماښام دا جواري نوړ دي. د دولت موښتنه دغه ده چې زموږ خاون چې اوبه دغه ده دغه دولت په تورې ونیولې په دغه تور کښې چې اوس دغه زما عیال ته هم د یو مکتب ګزاره برابره کړي، نو زما د عیال سیمه او دغه رابرابره کړي چې دغه زما عیال وخورم، زه د عیال په څپلۍ د عیال په پایزار خواته پرېږدم، په د ماښام په ډوډۍ پرېزار یعنې ګړۍ په ځان نه پوهېږم. دا 50 کلن شاګوله بیا د یاد وژل سوي سرتیری مور ده. دا مور بیا د خپل زوی غم اړ کړی چې نشه یي توکي استعمال کړي، او له همدې لارې د خپل زوی دردونه کرار او له زړه یې وباسي. دا غمونه او دردونه دغه هلته را ورسولم چې دغه نشه ورته وکړم، بالانو نو کوي بیا یو ګړی سر مې سره شوري سره ګنګه یم ورته ناسته یم چې دلته ډېر فشار را باندې راشي. دا غم دی زړه اندېښنې ووم چې خدایه په دې لورکۍ به مې نو کم ژوند څه په هنده کښې به د دې کم ژوند دي. د اروزګان ولایت د امنیې قومندانۍ مسؤلینو هم ازادي راډیو ته تایید کړی چې په دغه ولایت کې د وژل سوو سرتیرو کورنیو ته خپل حق نه ورکول کېږي. و حقوق امتیازات شان ما به وقت زمان الحمدلله تا زمانی که ما آمده مکمل پرداخت شده. قبلا مشکلاتی وجود داشته، در حدود بسیار شهدای ما شهدای گمنام هستند که ورثه‌شان معلوم نیست. دغې دردیدلی کورنۍ دغه راز پر وسلوالو طالبانو او افغان دولت غږ وکړ چې روانه جګړه پای ته ورسوي، او نور دې په خپل هیواد کې د دې په څیر کورنۍ په غم نه اخته کوي او نه دې هم پکر تاړ باسي. شریف الله شرافت، ازادي راډیو، اروزګان.